ओके रेडी अवल के वो खफगान हो खैरान क्या सिर्फ पति राजी की पति मुल्क को 16 रुपयों वाला रोटे मिलावेगी ना 800 रुपयों वाला द मरियम नवाज अगरजान सू और ना 15 मिनट 43 सेकंड वाला द हरीम शाह लीक वीडियो तासुम द दी पे इंतजार ये का ना बर्बाद का داشه نور مړه کوي په خوا باندې تباو برباد جو خیر د شو کانو لملو خلکو نن بیا حاضر جو استاد و خدمت کی پنوی میمز او پوسټ باندې ریاکشن سره سو لیټس بیگن او پک مار نیټ کیپشن بین جو دیګه چلے ओ बहन चोद माल द रोड पगाड़ा बांधे अलग को जीने से कम दे पराते दी नहीं मना बुदी अबे शीशा ऊपर कर पड़ा मना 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 शीशा ऊपर पकड़ आखिर जमाना शो आखिर जमाना शो लारू कुसु कोश और रोश वाले बहरहाल पति मीम माने जमाना द कैप्शन डिमांड शिवे दे नज बस सिर्फ दाऊ एम चिदी गरीबाना नु तो गुना निष्ठा खुद अख्तर वजू की दी त पोर्टल के कमरा न द मिलो शिवे सिंपल आओ लगे पप्पा रुकनु की लगे यार नेक्स्ट मीम लास्ट टू دا سړو کې یو قسم دي چې هغه د غشن ریموت کنټرول باندې ای کنټرول کیږي بلکې سړو کې یو قسم نه دي بلکې زړی ټول دا سي دي د دې باره کې وځه صرف دا و ام چې دې ته ریموت کنټرولینګ سیستم وی کم چې صرف خزو سړی هغه ریموت هو دې باندې سړی چې ګنده کنټرول کیږي او هغه ته له ګوند کې आवाज دې باندې چوت باندې ټول وخته ولاړیو Great. Next meme. The Kali Masharan Paspug Meki. अल्लाह पाक की जमुंग पकोम मां निराहमु की कुछ पुख्तून कम दे तो रसी दनो का अल तनूर सही हो कनी खुदरत गोबल ब जरूरी संग छ दी मीम के दास हो के दल कने छ गयो हुई छ दी नो को जमादा इस तरह गबल भी दाली वाने दे दा नेक्स्ट मीम यला का नखरे पीखे ब न कवे तब मां करे दखपली मोर इंगोर जोड़े ओ मेरे खतरनाक क्वेश्चन हो यारा गुस्सा मवाद पसली वने तलाक माले हां वाद पसना मतलब भाई माँ का रोटा पहुल लो सुख निश्चा सुड़ा After 5 years and ask him sakaruna ke yaar le engineer friend sakar rozgar ke aao karu karubar hokau kana sakar kawe kar ko padi machine ki calendari ko yadi misri usta sar darge patole ke rakau dadar sidik de tole kar na de yadi misri sar badar darge
پتوله کې راکاږي او سر ته به رسې په دغه مزي چې دی کم مزه په تا پسې در وړاندې کوي په دده په دې توله به راځي او دغه لرګی به سر ته رسې انجینئر دوست سره ملو شم دا غنه جزدا تپوسو کم چې څه کار کوي یار اغه نه پس کم نه انجینئر سره چې کم نه مزرا والی مشین نا والی ارارا واخلی بلچیرا واخلی پلنګیو ډینګی بھائی ما دا جس تپوس کړل او دا سی صرف انجینئرانو پر محدود نه بلکې ما خپل زیات تر دوستان ډاکټران دی او چې کله اغه سره کین ما دا غي هم زیات تر دا خبرې چې یار ڈبلیو بی سی دا چنو ٹی ایل سی دا جی کی گیو ڈبلیو آر بی سی چ دا جی چنو ایم سی ایچ سے کم دے دا جی کی گیو ٹی 4 دا جی چنو ٹی ایس ایچ دا جی کی گیو ٹی 3 دا جی چنو ٹی 4 دا جی کی گی دیکھ تزو یا دما پ جندا سی سخلک بپ پوئی کی کوٹول خلک بدی نہ پوئی کی دا جی منگم یو کدا منگ نہ جاتا پوسو کنا منگ وای وای پری سیٹ بدا سی شی او کی فریم بدا سی شی مطلب دا منگ پل یو فیل دے بہرحال ددی ٹول میم مطلب دا میم ڈیر جات مے دارو میم سر لالو نہ شیئر کوڈر مزے کڑے زبردست یار نیکسٹ میم کو پک مارا کیپشن نا کا سلمہ اوکے جی سترګه کمیسته پرې واته سترګه کمیسته بیا سوشو پاترو میسته چالو شو پاترو جو جو ملکا او من جو دمال او سوشو اسم نشتا بنچود مال بنچود مال او پپو فلم نه دی خیر د دې واره کې کوم زمانه د کیپشن ډیمانډ شوه دی آی تھنک د دې ویډیو د پر بیسټ کیپشن بدا جوړیږي چې ډاکټر سلمہ آی سپیشلیست فرام چکلرانډی اینڈ هارت سپیشلیست فرام هیرمنډی نیکسٹ میم یا الله مونږ د دې سپون اخلاص کی نن کتم ریو کرږي خو ته به گرفتاری ورکې یس بیک پولیس نے ٹوپکوا اے ڈی ایس پی پسڑو مزگو زما خبر ہو اور مزان لکار گورا اور ممنگ لکار گورا کبھی زمونگم رو نو اتا بتا سن برائی ہسی بے سرا لدو اجرے نا دا کربلا میدان سل جوڑا ہوئی کٹیر دیتا گرفتارے شو اخی نو لاړ شه ورن تر اولا دې به در سره زو علیکم لاړ شه گو ارباز خان د پولیس نه ټوپک واغستو د ارباز خان نه سواتی واغستو او پولیس څنګه نه خره کې ڈی ایس پی وی چې گو ٹوپک سواتی سره پاتې کیږي آلریڈی د پختو فلم انڈسٹری بارے کې ماتا اوس ډیر پیری وی لیچ تر کم ټایم پوری پختو فلم انڈسٹری ته بایو کیمستری او فزکس نه دراغلی ما مطلب ایجوکیټډ خلق نه دراغلی دا انڈسٹری به مخ کې نه زی نیکسٹ میم را دې چې انویسټیګیشن وکړو تاسو څنګه مسلمانان یې خاطر خیر مذهبي چیگئی زب تلاس چوئی دق وقتی لالا پسی خاندار آلا دا مسلمان نم بدنام آوئی ورے گئے امین سبر رکا امین سبر رکا روک تیرے کو بتا دے تیری ماں کی تیری رکا چلو بھائی دیکھو اب میں کیا کرتا ہوں دا اسلام نم بدنام آوئی دا مسلمان نم بدنام آوئی اور ابھی تو رکو کلائمیکس ابھی باقی Great, yeah. Another one. Okay. Islam num badnaam hoy, ta musalman num badnaam hoy. Wow, kya scene hai. Ta Islam num badnaam hoy. Okay. Ta musalman num badnaam hoy. Another one. Okay.
خور دا پاستا پار دی دا کوتا کے خدی او ہو ہو دا خور دا مور دا پاستا پار دی دا کوتا کے خدی اوکے another one اوکے تا مسلمان نم بدنام وئی اسلام نم بدنام وئی تا مسلمان نم بدنام وئی استا پخت استا خور بلگا دا خور یو خبر تا کوم کاین درا پارا تی پ سکرین ول دی نو چ ول دی وبا سم تا خاجی تی دا سلا جو غم تا کوم پ فاست ٹائم وری دا خاجی دا سلا ٹیو میم ډیر یاد مزیدار میم کی جگہ نه یہ شک بل خبر دا چې شاید خان یو ایکٹر دی هغه به یو ځکه یو شان پارت کی بل ځکه بل شان پارت کی او دې ته میم وروي چې هغه څنګه نه غسمو او خراب دواړه یو ځکه او دا غې نه یو نو سټوري تاسو له جوړه کی چې بیا میم وای نیکسټ میم ویټ فور اینڈ چلو بھائی دیکھو اپنے کیا کرتا اوکے اوکے کمر تے عروج خاور ہے پہ واچو نا ختم رکو ذرا اوکے صبر کرو اوکے بس سما بچیا بس ग्रेट ग्रेट आइडिया दे रखो यू शेयर दे दे के ना पास है का बात कपर ने डा दे द द दिल बोल सके کلپ چې ما زونه نوٹ کو نو کم ټایم کې شاهد خان قبر ته ور وښته نو د سره ټوپک نو یو پیره بیا وګوره تاسو ټوپک کم نه ټوپک کم نه ټوپک کم نه او دې مخکار کو نو ور کوله ټول نه به تر را تا خو شرم ته خبره واړو داسی فلمونه خلک خندا نه ورولي بلکې داسی فلمونه پسې خلکو له خندا ورزي دا وجه ده چې زمونږ د پښتو فلم انډستری مخ کې نزي یعنی تر کم ټایم پورې چې د فزیکس کیمستري بایو میت سټاتستیک پلان کې ډینګي چې ټولې فارمولې تر کم ټایم پورې پښتو فلم انډستری په فلمونو کې ندي اپلای کړي تر هغه ټایم پورې سوال نه پیدا کیږي چې دا انډستری ترقی وکړي بهرحال که ترقی کی او کنه کی خو د میم لپاره د خندا کلیپ دی مونږ له ضرور راکی میم به مونږ سره لوزر میم شیئر کړو ډېر مزه وکړي زبردست یا تر دې دې پوری چې تاسو ما ګورئ نو یقینا چې دې ویډیو به تاسو له مزه درکړي او که مزید انجوای کول غواړئ نو تاسو ویډیو غانې ضرور وګورئ یقینا چې دا دوه ویډیو غانې به د دې ویډیو نه هم تاسو له زیاته مزه درکړي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او بل نوټیفیکیشن کړئ ضروری دی دا څنګه ضرور انګه